السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مای ډیر سټوډنټس څنګه چل د امید ساتم تاسو بخی. دا زما 5م نمبر لیکچر دی په لیول 1 کې. لیول 1 ما د بیسیک نه شروع کړی. که تاسو هغه نور ویډیوګانې کتل غواړئ نو خامخا یې ګورئ. د بیسیک نه به تاسو کنسپټ کلیر شي ان شاء الله. نننی لیکچر نننی ویډیو زما پسه ده چې تاسو کله بل نه د ورځې باره کې تپوس کوئ څنګه به کوئ، د میاشتې باره کې تپوس کوئ څنګه به کوئ، د کال باره کې، د ټایم باره کې، د ډیټ تاریخ باره کې یو بل نه په انګلیش کې تپوس کوئ نو څنګه به کوئ. ان شاء الله امید ساتم چې تاسو مکمل کنسپټ تیر کیږي. ویډیو مکمل وګورئ. یاد ساتئ چې کله تاسو د ورځې باره کې بل کس نه تپوس کوئ څنګه به کوئ. نو اسانه خبره، آسان سوال. what day is today? what day is today؟ دې مطلب څه دی؟ نن د څه ورځ ده؟ ډے وایي ورځې ته. what day is today؟ نن د څه ورځ ده؟ اسانه خبره. بل کس په جواب درکړي it is Friday. it is Friday نن د جمعې ورځ ده. it is Monday نن د پیر ورځ ده. نو چې د څه ورځې هغه به درته ووایي. جواب ډېر خلک وایي چې today is Friday, today is Monday. او هم صحیح ده. بهتر خبره دا ده بک کې جواب چې کوم دی it سره دی چې it سره ورکوي. it is Friday, it is Monday. اسانه خبره. نو چې کله یو کس د ورځې باره کې تپوس کوئ څنګه what day is today یا what day is it. today په ځای باندې it هم ویلی شئ. what day is it یا what day is today یو خبره ده. اوس چې کله د میاشتې باره کې تپوس کوئ، چې کله اوس د میاشتې باره کې تپوس کوئ نو څنګه به کوئ؟ نو یاد ساتئ اسانه خبره. what month is it؟ what month is it؟ دا کومه میاشت ده؟ نو جواب بس سری what month is it یا what month is this یو خبر ده. جواب ہے it is February, it is March, it is April. دا د اپریل میاشت ده. اوس دا اګست روانه کړه ما چاته پوښتنه وکړو چې what month is this یا what month is it؟ دا کومه میاشت ده؟ منت وایي میاشت ته. نو زه به ورته ووایم چې it is August. دا د اګست میاشت ده. خبره ختمه. هغه له پته ولګي چې دا دغه میاشت ده. نو چې کله د میاشتې باره کې تپوس کوئ what month is it؟ دا کومه میاشت ده یا what month is this؟ نو جواب به څه سره په it سره it is. خبره ختمه. او ورپسې د میاشت نوم اخلئ. چې کله اوس د کال باره کې تپوس کوئ څنګه به کوئ؟ نو یاد ساتئ کال باره کې چې دا کم کال دی نو what year is it؟ what year is it؟ what year is it؟ دا کم کال دی یا what year is this یو خبره ده ښه. what year is it یا what year is this مطلب دا کم کال دی. جواب بس سری it is. اوس دا کم کال روان دی 2023 دی که نو سر 2023. it is 2023 یا it is 2023 دا سم ویلی شي 2023 یا 2023. نو چې کله د کال باره کې تپوس کوئ what year is it دا کم کال دی یا what year is this یو خبر. جواب بس سری په it سره وایي. امید ساتم چې په دې پوه شوي. اوس چې کله د تاریخ باره کې تپوس کوئ، چې کله د تاریخ باره کې تپوس کوئ د ډیټ باره کې نو څنګه یې what is the date today؟ what is the date today؟ نن سویم تاریخ دی. دا سم ویلی شئ یا what is today's date؟ دا سم ویلی شئ what is today's date یا what is the date today. دواړه صحیح دي خو زیات تر چې کم دی دا استعمالیږي what is the date today یا what date is today. what is today's date نو دا ټول صحیح شو. خو جواب پس صحیح. مطلب د دې دا څه دی؟ مطلب د دې دا دی چې نن سویم تاریخ دی. جواب بس صحیح په it سره it is 15th August. میاشتې نوم ورسره مخکې دی 15th August
مطلب 15 تاریخ دی. It is 15th October. It is ورپسې تاریخ نومونه یو میاشت سره منشن کوئ. It is 25 September. اسانه خبره. 28 September چې څه تاریخ وي نو هغه به بل کس ووایي. چې کله ډیټ باره کې تپوس کوئ نو څنګه what is the date today یا what's today's date یا what date is today what date خو زیاتره چې کوم دی دا استعمالیږي what is the date what's today's date شارټکټ فارم کې ویلی شي اسانه خبره. نو دا خو شو دا تاریخ باره کې چې تاریخ باره کې به څنګه کوېسچن کې. اوس چې کله ټایم باره کې تپوس کې څنګه وکړې ټایم باره کې نو یاد ساتئ چې څنګه what time is it what time is it د دې مطلب څه دی څه ټایم دی لکه یو کس ته وایې که نه چې څه ټایم دی نو انګلیش کې به څنګه what time is it څه ټایم دی جواب به څه سره په it سره it is ورپسې ټایم وایه it is 9 o'clock it is 10 o'clock it is 9:15 مطلب په باندې نه it is 9:30 it is 9:45 اسانه خبره what time is it څه ټایم دی یا داسې ملی شي ډېر خلک وایي چې what is the time what is the time خو دا لیست کامن دی بهتر کم یو دی دا what time is it what is the time by your watch what is the time by your watch دې مطلب هم دا دی چې څه ټایم دی 9 په پورې یا 10 په پورې یا چې کم دی ګرامر کې هم دا ډېر راځي ګرامیټیکل چې کوم MCQs هغې کې هم دا راځي چې what is the time by your watch مطلب څه ټایم دی خو ډېر خلک چې کوم دی آپشن یې ورکړي چې what is the time in your watch what is the time on your watch نو وایي کوم یو کریکټ وي نو یاد ساتئ چې what is the time by your watch دا کریکټ دی صحیح دا دواړه چې کوم دی دا ګرامیټیکلي ورسره غلط راځي what is the time by your watch دا سنټنس صحیح دی او چې بای راشي نو ډایرکټ بای له ټیک ورکوئ صحیح ده what is the time by your watch مطلب څه ټایم دی اسانه خبره. نو امید ساتم چې پرانی ټاپک په پیښ شوي یئ دا زما پیج دی انګلیش وذ عادل بشیر فالو یې کړئ او یوټیوب چینل انګلیش وذ عادل بشیر هغه هم سبسکرایب کړئ او ویډیو مخکې ملګرو سره شیر کړئ لایک یې کړئ چې نورو ته هم فایده ورسي. السلام. Thank you so much.